امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د دریاب نه دی غاړه وسی او بیا پاغه دریاب باندې ډیر پلونه دي په خوا خو پلونه نو کشتو کې به خلق تر د دریاب نه هغه یو سړی اوسېده او هغه سړی دا عقیده وا چې خدای نشته دا څوک چې خدای کوي داسې یو وهم دی دا ارسه پخپله پیدا کیږي او فنا کیږي او جوړیږي او دا څه خبره. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته فرمایل چې ډېره ښه ده چې نشته خدای بس ټیک ده چې ته وایې چې نشته. استاد سره زه څه خبره وکړم څو ورځې پس دا سړی راغی او امام صاحب ته دعوت ورکو چې ته زما کور ته روټۍ ته راشه. د ورته ډېره ښه ده څه ټایم به راځئ جي ویلې ماښام به در ورسه. د ماښام په ځای امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ماسخوتن تیر ورغی. اوس دې عقل ته ګوره سړی ورته وایي چې صاحبه ته دومره لوی سړی او واده خلافی دې وکړه ویلی دې ماښامو چې زه به راځم او رالې ماسخوتن تیر. امام صاحب ورته ویلی چې واده خلافی مې نه ده کړې زه چې ستا ځای ته راتلم او د دریاب غاړې ته رالم کشته نه وه نو ولاړم ډېر وخت پکې تیر شو. بیا د دې دریاب د غاړې نه پخپله یو ونه راوغورځېده په دې اوبو کې او هغه ونه پخپله تختې شوه او بیا تېنه کشتۍ جوړه شوه. بیا پکې زه راکېناستم او رالم نو دا وخت زیات په دې ولګېد. اوس سړی ورته وایي چې لا حول ولا قوت په دریاب کې ونه راوغورځېده او پخپله تختې شوه میخونه پرې ټکوالی شو پخپله بې ترکاڼه کشته جوړه شوه او زه پکې راتزور شم دا دومره لوی سړی کشته بې ترکاڼه جوړېدی شي. امام صاحب ته وایي دا ستا عقل دی کشته پخپله څنګه جوړه شوه. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته فرمایل چې بچیا دا کشته وي څومره ویجی زیات نه زیات لسته کسه پکې راځي داسې یو شی وی د لساتو کسو کشته بې ترکاڼه نشي جوړېدی او دا دومره لوی کائنات چې شمار د خدای نه سوا بل چاته نه دی معلوم دا دومره لوی کائنات بې خدای څنګه جوړ شو. سړی چې سوچ وکړو چې والله چې رښتیا دی بس فوراً یې ووایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. بعض زما عقل کې اوس راله چې هیڅ موجود چې دی هغه بی موجوده نه تمام موجوداتو د پاره یو موجود پکاري نو کائنات دا موجودات دي او د موجوداتو د پاره لابودی وي د موجود نه نو دې د پاره یو جوړون کې خامخا شته. دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هغه اجتهادي قوت نو عرض مې دا و عزیزانو چې دا ډېر لوی خلقو دوی ډېر تکالیف تیر کړي دي دین د پاره ډېر لوی تکالیف دی لوګي تیرې کړې وي تندې تیرې کړې وي جامې به نه وي. ما تاسو ته د حضرت عائشه یو خبره کړې وه چې دا هم فقیها د امت ته او د حضرت عائشه یو جوړه جامې وي د پیغمبر بیبي ده یو جوړه جامې وي او زړې غوندې نورې چیرړې غوندې جامې وي چې کله به دا خیرنې شوې نو چیرړې به ځان نه تاو کړې دا به ووینځلې چې وچې شوې نو بیا به هغه واغوست.
د پیغمبر بیبی دا یو جوړه جامې. تاسو خیال راغی زمونږه جامې وګوره، زمونږ د ښځو حال وګوره. په میاشت کې یو ځل د ښځو د جامو فیشن بدلیږي. د ښځو کله د تنګو پینسو فیشن شي، کله د ارتو پینسو فیشن شي، کله لستونی بل رنگی فیشن شي، کله څه چل شي. میاش کې بده ایرړو ګډولا د جامو فیشن بدله را بدله، ځکه چې د سور فیشن جامې ختم شي هغه وغورځي. حضرت عائشہ فقیہه د امت تا او یو جوړه جامې. تاسو خیال راکړئ. نو عرض می داو چې زمون په دې زمانہ کې که تاسو وایي دا د پخوا زمانه خبره تکه، زمون دې زمانہ کې مولانا اشرف علی تھانوی رحمت الله علیه نن 50 کال مخکې تیر شوی دی. دبه چې روټای خوړه نو زمونږ خلق عادت څه دی چې سوي روټای چې دا سوي داغې ناغه سنډې ته چلو کی اورجئی او تنلری کی او هغه سمو. مولانا تانوی رحمت الله علیه دا عادتو چې پشکور یا درستخان باندې با طالبانو یا مليانو هغه سوي روټه ګرولې او غرزولې وا، نو اول به هغه سوي روټه را غونډ کړه به او خوړه، هغه نه پس به بیا نور خوړه. اول به سوي وخوړه، ول به دا رزق دی، دا ضایع کول نه دی پکار. تاسو خیال راکړئ. اوس مونږه اتیر ورځو کې د جمعات کې دلته دا کم جمعات ها کما دا چې تاسو پکې ناس دي دلته طالب ټوکرای راوړه د وظیفو، نو مالاله کراوړه څه دروړي، نو هغه بل یو طالب ورته وایي چې مولانا صاحب خیرنه روټۍ خوري، خیرنه پکې وګوره. نو خیرنه مال څه ته وایي چې پس شي ګنده شوي وی چې نه د غټ وړو، نو غټ وړو روټۍ ته طالبان هم خیرنه روټۍ وایي چې سپینه معده نه د دوی هم نه لګي. اوس دا غټ وړو ته خیرنه روټۍ وایي. تاسو خیال راغی. لاڑا وہی وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا، وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا، اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں. لاڑے غورزی چاگا خلیب ہوئی دا عطر پشان بوئی کولو. اوس چې تیاتر مګلی ویم د مینې بوی به درنش. نو عزیزانو عرض می داو چې دا اوس د اوسنۍ زمانه بزرگان داسې تیر شوي. فی الحال داسې خلق شتا چې د ورځې روزي ټول ورځ طالبانو ته درس کوي او د شپې سره د بالا بچا په بورو جماعت کی او درو جماعتی اسباب پکور کی نہیں. فی الحال دا سے خلق اوس ته روجونی سے د مولا د پیازا زوی د ځان نه جوړ کړي دي. روجونی سے کور کې لګه چټنی مو کوي، لګ باټینګنم غوس کوي، روجه مینه ولې دا لګ پیازم غوس کوي، لګ پلانې چله مو کوي، لګ پلانې چله. فی الحال دا سے خلق چې روجه نیولی نو په بوی ماته، تا روجه نیولی نو په شربتونو. فی الحال دا سے خلق شته خکاری بنا تا پکی به ورکه راوړه نه. فی الحال هم داسې شته او داسې هم شته چې کروڑونه روپۍ ورسره یي. کور د میردین جماعت شه
خلا پوری ایرے مگلی آئے وی دلوگے مرش. نو زما عزیزانو عرض میں داو چې ہر ځای کې مسلمان تباہ دے غرق دے. په دې پاکستان کې اوس بل غم چا سره نشته. یو ویر جوړ الیکشن دے و الیکشن دے ستاسو کپری وچی چم د ځان پتی کو اختشی الیکشن دے خو چې څوک ولاړی د مور نکاح ورته وتاړه نو خامې در سره څه دی چې الیکشن دے الیکشن دے الیکشن دے الیکشن بل ویر نشته. د کعبه او د مدینه غم در سره نشته. الیکشن دے الیکشن دے او مور له مړونه پیدا کوي او با کسا او مغا خلق دی بیا در تا ادریگی او مغا خلق پرون پا ایرپورٹ باندے بے نظیر راتلا دا خدای دی بے نیازای تا دیولی دا چه داغا بے نظیر دا چه اوی جاز نبرا کوزا شوا نو دا ملک طولو جرنیلانو باورتا سلوٹ کولو بے طولو جرنیلانو یا آغا چه دا جاز نرا کوزا شوا نو پا وزیرانو اترابا جوڑا شوا. پرون اخبار لکلیو چه خان بادر خان مرکزی وزیر مذہبی امور باندے مکوں کی بارش مکی پی جانے سکون علاچه که دا کمی جنڈی جی دی علکان اوڑی و جنڈای تی تاوکلو ڈنڈی ورطونی وی اچیو منسٹر سر سال پا ایرپورٹو شو خان بادر سر ابے نظیر ورطولانا دا او وزیران غربولے کی بیا پسوات کے سالو شو دی سیزونو نم منگ خلق سبق نالو او تعز من تشاء و تذل من تشاء. پرونی کم عزت در کڑے ہو چی شاہی سلامہ بدر تکے دے ننے کم ذلت در کو چستا مخ کستا مرگری غربولے کی گی او تغگ نشکولے او بیا دے دلتا سوک میٹنگ تم نپری دی نو میٹنگ دے بیا پبو تا یوڑو او پبو کی دیو دینا سبق والی دا لکان چی دی دا خدای پا عظیم قہر اختد مور پلار پہ سبقونا ویلی دی یا ندی ویلی کئی ویلی دیم پا قہر اختدی نو کرائے ورطا نمیلاوی گی دنیان بس ہے بچرتا مریجی پہ اخراو اور ڈیٹسن تے اوخے جاو او چې وحچک نو دا د ګړې زوی بیا په دې ډب نه دی چې خچغ عوام کا بد چغ عوام خو لګیا دی او سټرتیږي. دا زمونږ د ملک نوجوان طبقه ده چې آینده د دې ملک امیدونه ور سره وابسته دي چې دا ملک به د دې الکانو په لاس کې راځي او دا الکان به د دې ملک حکمرانانی. نن د هغه الکانو عقل او فهم ګوره او دا غي تربیت ګوره په کومه طریقه کېږي لګیا دي. تروسه پورې دا قوم مغه سے غلامان ساتلې کی خان او نواب او ارباب او دغه ته مونږ ټینګې دې نشو. اوس بګوري په دې سټونو باندې بګوري خانان به ولاړی نوابان به ولاړی اربابان به ولاړی تاسو به ټول د مریانو غوندې بیا دوی ته منډې وهاي به کنه وای ټول د مریانو غوندې به ورته منډې څوک بولا اور باپ سے بولا اور باپ ستا کپر او خرچو ولا بای کن ارباب باپ ته بولا. نو د دې خلقو د ټیکټونو تقسیم به وسو ګورئ د دې پاټو تقسیم چې تمام به په سرمایدارو کې تقسیم شي ریوړی دي په مالدارو کې به تقسیم شي. دا تاسو غوندې خرسومبای چې دي دا به ګرځي ډولکی به ورپسې وایي یا به جاروګانې ورپسې وایي. تاسو لري څوک نه ده تاسو د منګک رونه او منګک خاورې کنه او خاورې دې پدا تاسو خیال راځي. نو بیا هغه خلک هغه حال به بیاي داغه نه بدتر به زکه چې تاسو زمونږ په ماده کې انتخاب د دین نشتا انتخاب د مذهب نشتا دردم پڑھ کے دانشتا چې په دې ملک دی دین راشي اسلام دی راشي د ملک فیصله دی په قران کیږي دا درد زمون پڑھ کې نشته.
دا درد مړه کې دی چې کدا منبر او شو زبلک خشم کدا او شو زبلک خشم کدا او شو زبلک خشم دا نه چې کدا او شو د ووټ به اسلام د پر استعمال شي. ګوره کده ملک خدای شری نظام راوځي خو چې دا قوم موجودی دغه مليانی او دغه پیرانی او دغه خانانی او دغه نوابانی او دغه اربابانی په پاکستان کې چې خوب مونږ ګورئ چې اسلامی نظام برای خوب اعظم خبره تبرازی 10 کروڑ پاکستانیان دي چې 2 کروڑ میں پکې مردار کړی نه مردار پیژنئ مردار کړی نه دا 10 کروڑ د سړی ځامن کیږي نه او نه د ملک علاج الیکشن بوشي مخلوط الیکشن بکیږي صاحب تما سره مرګره او زتا سره مرګره تما کر راځه او غوړي شکر خورا او زتا کر درځه اوس به مونږه صاحب مرګري یو صاحب تما سره او زتا سره او خلق ته وای ضرور دغه بزرګ ولاړ اب پکې په حرامي دغه اولیاء ولاړ ضرور دغه ولی له ور کوي مونږ بدا چل کو مجبوری سبق اوس ما پسې خلک شوي دي چې تولې نه کوي مال دما دغه نکت او بدا زه د دې خلکو اثر باندې مخونه بد لګي او چې لا پاتې د دوی منبر شمه راته به ولاړی سار څوک به زوی مې اوس ابل ورځ یو سړی بیا راغی 13 ورځو کې اور راغلی بیا راغی ما ته وایي چې یاره پټه خبره مې ده دنه نه پوت څه چل دی ویلې خزینه ډیر تنګ نو مالزه سوکم ویل داسې ته تنګ ما چې د شپې را پسې چې تر راوالی او وهیمه او د ورځې مم چې غږ کړي نه لرګي ته به منډه کی مال پتا غټه داسه ویل غټه را باندې نه ده مانده ده خو چمچورای ده په دیوالونو چمچورای نه ده غړپ فعل دغه ځای ته راپریوزي او ته تنګ مو اوس ته ما ته وایي چې اوساسې منبر نه ما نه وزیر ما او خزینه تنګ دی ما پسې راغلی دی سبا به بل په لوی غم باخته نو دی وجنه عزیزانو دا قوم د دې قابل پاتې نشو حدیث کې راځي دا واورئ اخیرینه خبره او پړی ولیکئ چې کما تکونون یؤمر علیکم څنګه چې یی داسې به در باندې امیران راځي څنګه چې یی کما تکونون یؤمر علیکم دا معنا که خرا په نیمه شپه کې را پاسی او خدای ته زاری مینت وکړي چې خدای مالا میړه اسرا کې دا سوال به خدای قبول کی ها ځکه د هغې په تقدیر کې خر لیکلی دی تقدیر کې نو مونږ خریو زمونږ په تقدیر کې خره لیکلی دي نو د خرې مړونه به ټول عمر په پاکستان وګورئ خرونه راځي اس به خدای نه درکوي تر څو چې تاسو خپل ارادې بدلې کړي نه اراده بدلول دا معنا چې ټول دور دوبه دې دپاره کوو چې په دې ملک قانون قرآن